صدر صاحب اجازت ده یو د لنډ بهر کلام وایم او بل به پسې دوه به وایم صحیح ده جی دید خ ککاته خدي دید خ ککاته خدي وای مال سخدي او ز چې زړګي غټ لرم ستا باڼه وګده خدي ز چې زړګي غټ لرم ستا باڼه وګده خدي ته شکر لب کنا مال هم خواږه خدي او رور پس مکه ووجني څنګه پښتانه خدي لګ واز به وکړم بد دی او خدي پوهیم دا خیاران خد چې په خوله خدي ما هلال له خد او لب سپین خدي او سره خدي مننه غزل دی چې دا ځکه لا تروسه مې مړې سترګې نه وې د یو ښکلي هم داسې میخانې سترګې نه وې او نو څوک چې زمونږ په محبت باندې خوشحالو نو څوک چې یاره راپسې سترګې نه وې بچیه که حالات داسې د یرې ترهې نه وې زما به ټوله ورځ په دروازې سترګې نه وې مننه بچیه که حالات داسې د یرې ترهې نه وې زما به ټوله ورځ په دروازې سترګې نه وې دا ځکه خو د تورو بلاګانو سره مخ وم زما د ژوند رڼا له ستا ډیوې سترګې نه وې او څوک و چې نظر ستا په رخسار کې پاتې نه و څوک و چې نظر ستا په رخسار کې پاتې نه و څوک و چې ستا په لوري یې کږې سترګې نه وې او چې ته نه وې لاليه بیا مې ټوله دنیا چاڼ کړه لایقې د ښکلا د تبصرې سترګې نه وې او هلاله چېرته خدای یاد کړه او ذکر فکر وکړه دا څه دې شروع کړې سترګې وې سترګې نه وې ستا په لیدو مې د زړه کور جوړېږي ستا په لیدو مې د زړه کور جوړېږي خو بلها غمونه راته نور جوړېږي او زه او رقیب دې یو ځای کېنولو بیا سې راشب ته وایم چې زه او رقیب یو ځای کېنولو ډاکټر صاحب زه او رقیب یو ځای کېنولو زه په دې محفل کې شور جوړېږي او دغه د راځمه غزل ده خاندې ونه رشمه وې سر یې د زړګي کړلو ارمان یې ورنه جوړ کو پاسې سر ته وخېجو اسمان یې ورنه جوړ کو او شونډو ته غوټۍ غاړه غندل مخ ته یې ګل وې ښه د خونسړی و ګلستان یې ورنه جوړ کو مننه جی پیس کې یې راکاږي هر سړی د خپل غرض په سر ډاکټر صاحب پیس کې یې راکاږي هر سړی د خپل غرض په سر ټول زخمی افغانستان یې ورنه جوړ کو او دور د پښتون د نامدارۍ او کامرانۍ لاړو دور د پښتون د نامدارۍ او کامرانۍ لاړو خاندي لږ ماران پسې پټان یې ورنه جوړ کو دور د پښتون د نامدارۍ او کامرانۍ لاړو خاندي لږ ماران پسې پټان یې ورنه جوړ کو او نه ګوري سیرت یې په ظاهر صورت یې وښویدل نه ګوري سیرت یې په ظاهر صورت یې وښویدل او بیا ترې تاویږي خپل جانان یې ورنه جوړ کو او جوړ په خپل وطن کې کاروبار یې د رانجکو کو جوړ په خپل وطن کې کاروبار یې د رانجکو کړو و د امن کور د شر میدان یې ورنه جوړ کو جوړ په خپل وطن کې کاروبار یې د رانجکو کړو جوړ په خپل وطن کې کاروبار یې د رانجکو کړو و د امن کور د شر میدان یې ورنه جوړ کو او ناس د لیونیه تماشې د دغې لوبې کړي ناس دی لیونیه تماشې د دغې لوبې کړي ډک د خیر وطن او قبرستان یې ورنه جوړ کو ډېره مننه